دا ډول بل هیڅ احساس نشته، دا سدا لکه مین چې هغه احساس سره مینه کوي چې له همدې عمله درته پیدا کیږي. جمال چې کله بیکار وي نو پر سړکونو نڅا کوي. ځینې خلک راته حیران وي او فکر کوي چې زه نشه یم، دا مې تل خندوي. یو سړی خو یو وخت زما څنګ ته راغی او دعاوې راته کولې، فکر یې کاوه چې زه پیریانه یم یا بل سره باندې شوي. د کله کله آن د شپږو ساعتونو لپاره په داسې یوې بڼې نڅا کوي چې بروک اپ ورته وایي. بروک اپ په جمایکایي ژبه کې ماتېدو ته وایي، لکه یو کس چې بند په بند ماتېږي. په دې نڅا کې مو بدن په ډېر واجبو ډولونو خوځوي او د بدن بېلابېل اندامونه مسپړي. دا د دې په اړه نه ده چې د خلکو مخ ته نڅا او ځان ښودنه وکړم، دا زما په اړه ده چې په خپلو خیالونو کې لاهو شم او بیخي یوې بلې نړۍ ته وتښتم، که هغه زما کور، ځنګل او یا هم کومه هټۍ وي. دی چې یوولس کلن و، آسپرګر سندروم پکې تشخیص شو چې د اوتیزم یو ډول دی. داسې ناروغي چې د انسان ټولنیزې وړتیاوې پکې نورماله وده نه کوي. دی وایي نڅا ورسره مرسته کوي چې ټولنه کې له نورو سره اړیکې جوړې کړي. چې کوچنی وم په دې نه پوهېدم چې د اسپرګرز سندروم لرم. بیا وروسته په دې پوه شوم چې ولې نه غواړم له نورو انسانانو سره اړیکه ټینګه کړم. نڅا راته داسې کرکټر او شخصیت راکړ چې پکې ځان ورکولی شم. نڅا یې په خپله خونه او د باسکټبال په یوه زاړه میدان کې زده کړه. باید پرې پوه شي او احساس یې کړی. نو کله چې مو دا زده کړل چې ځان نو څنګه ګوښه او له خوځښت سره یو ځای کړئ، نو داسې یو څه کولی شئ چې بیخي بل ډول ښکاري. جمال د انګلینډ نټینګهم کې د سن آن سیمې اوسیدونکی دی، خو د امریکا د نیویارک ایالت بروکلین سیمه کې د نڅا د یوې ډلې غړی هم دی. د هغو کسانو چې به مې ننداره کوله او زما اتلان وو، اوس مې آنلاین ملګري دي. زه کله نیویارک ته نه یم تللی، خو د ورتلو پلان لرم. سنت آنز هم د بروکلین په څیر یوه بېوزلې سیمه ده، نو ځان به هم پردی نه احساسوم او وبکړای شم د خپلو خیالونو په مرسته له رښتینې نړۍ وتښتم او له ځانه یو څه جوړ کړم.